السلام علیکم ملګرو نو څنګه امید ده چې خبه ده جو نو مزه اخلي ملګرو دی لسمره جو کومه دا شروع ده من نه نه ویلاګ لګ لټ په دی وجه سٹارټ کو چونګه زواز کوم لا تر اوسه پونه نه ده خښوي نو کې ده چې زمنګ نه نه ویلاګ دومره اوګت خو نه خیر چې من نن سو کو هغه متا سو دی ویلاګ کوم سر ګورې نو چیرته من زی او من سره به دی ویلاګ کیو سي انګلیش ته لدرځي او سو ان دی لایک ټیک کم کم هاو ار یو دغا اپ پاین هم درځي چې ګلان دې خبر ان ورته موږ سم زه به بره وی وتر کی باندې دکړي او انګلیش باندې دکړي ها اغزا ز بس لاندې کوزي گوزه شبه نه کوږي نه نه کوشه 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 بران ورته رازا جز ز لاندې ز سلوس نوزا ارګرو دې کی چې دا کم سربا دې دا بزو بابان ساسکم او دا خو جادو شو لا نو لګه دم کو داري سلو بکړه دا سر کې دې څه چل کړې ده بچي کو نو جادو باندې نو اسکو جادو ها او جادو او سوري دې بچي ملګرو دا زمنګ پکلی کې یو مړ شوه دی دادی شپږ بجې اوس جنازه ده او ډیر زاد بختور سړی ځکه چې د جمعې ورځ ده او روژه ده خاص خبره خو دا ده چې روژه ده دا دی اوس د جنازې باران ما ده کې مې دا شاټ اغستې دي خو ما باران ډیر رسولې دل مل راشه یو شاټ واره یې هلکو ته وخایل انا چې دونه بختور سړی دی خو نه ډیر بختور سړی دی چې لکه جمعې پورا او بیا خاص کر روژه الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر ګرو بس نن دومره خاص نه وو خو دغه ولایت کوم نه دغه ما وړو ته پیښو ځکه چې د بیمارو ما نو هغه چې کوم نه دغه سو لړل ټپل کړی دی یعنی دغه بس تاسو خوشوي دغه در سره لایک کوي کامنت کوي چې تاسو دغه بیا لسمه ورځ څنګه تیر شو او زمونږ د ډیلی لاس ته په لاره زمونږ چینل زو سبسکرایب کړئ نو تر یو ویډیو پورې موږ ټول راکړي دا د الله پامان